ډیر خوشګته به ان شاء الله جنت ته سي خبر او بل دمې سلام دې ما دې کړو کلمہ به مسلمان یې ته منون کې د قران یې ته لوی الله بندې ته منون کې د هغه یې ته د خاورې نه پیدا یې ته بچې د هوا یې ته چې دومره قیمتي یې ته بیا خو جنتي یې ته جنتي یې خلک زب سر تو رائما مون کی چتوان راز رازی زب سر تو رائما اوئی دمر غرور مکو تے گبر مکو دنیا پانی تو کرے دار مانی تو کرے پسائی دوبار مکو وا پچائی دوبار مکو وا زوم انسان یا مخا پمائی دوبار مکو وا دولت طاقت مگنا دا حقیقت مگنا زما خبری کرے منافقت مگنا زخر اختیار وای ما غلا تہ بغلا وای ما کناوری ما یورا زخو بدا وای ما شڑل بڑل سڑیم سڑی رو بدل سڑیم خس پین سپین وایم خسم پاگل سڑیم اے زور ور چپشم عمر پیر چپشم کلا کی ور کمنم سنگری چپشم خار د جنو په پوډرو باندې لیو مخونه زما د خولی یار ساده جمال ته چرته رسی او چرته طرف کاریګری چرته د خلق هنر د کائنات د خالق کمال ته چرته رسی.